ګرانو کتونکو سلامونه کوم. علب خان شیرپوی یم، کیمرامین راسره یاسر خان دی او د ټیمې خان له ستاسو په خدمت کې حاضر یم. د تاجر اتحاد لخوا چې کومه غونډه را جوړه شوې ده، هغه غونډه کې هغه سیچوګان، هغه پولیس اهلکاران چې هغه په دې ضلع کې د ولس خدمت کړې دي، خپله ډیوټي یې په ایماندارۍ سره کړې ده، خپل کار ته کار ویلی دي، نن هغوی په درناوي کې دغه دستوره را جوړه شوې ده. یقینا موږ په پولیس تنقید هم کوو، بلکل حق هم دی پې او نیوکې پې کوو، دغه شانتې په نورو ادارو باندې هم کوو. خو چارسده کې تاجر اتحاد ته دا اعزاز حاصل دی چې دغه شانتې خلکو ته درناوی ورکوي، هغوی حوصله افزایي کوي، هغوی ته داد ورکوي او په مستقبل کې تینا دغه تمه لري چې دغه ضلع زموږ ضلع ده، دې ضلعې ته تاسو راغلی میلمانه یې، موږ هم په اوږو په سر او په غېږه کې هم ګرځو، غېږه کې دله ځای درکوو. خو زموږ د دې ضلعې د تاجرانو ځکه چې تاجران دا د ملا تیرې حسابېږي او په تاجرانو باندې زموږ دغه ضلع روانه ده او خو دغه بازارونه محفوظه وي نو ضلع محفوظه وي. بل د تاجرانو چې د انتظامي سره کومک نه وي، مرسته نه وي، ملاتړ نه وي، نو دا یاد ساتئ چې هغه انتظامیه چې کومه ده هغه به د ناکامۍ ښکار وي. نو تاجر اتحاد دې پروګرام ته زه په درنه سترګه ګورم، ځکه چې دې سره د دغې خلکو حوصله افزایي وشي. ډېر خلک به ورته په مختلف نظر ګوري، نور نه دوی څه د غلا کاروبار کوي، نه دې خلکو ته څه ضرورتونه شته. ایس ایچ او به جایز کار زموږ نه مخکې تاجرانو له کوي، ناجیزه چې څوک هم کوي، موږ هم خلاف یو، دوی هم خلاف دي. چونکې تاجر اتحاد سره زما ډېر وخت شو او همیشه چې کوم دی د ښه سړي یې ملاتړ کړی دی او د بد سړي خلاف راوتلی دي. نو هر تاجر تنظیم له دا پکار دی، هغه چې څونه تاجران وي، چې یو سړي له یو پیره درناوي ورکول دي، د هغې نه پس هم ستا په معیار، د قام په معیار، د ضلعې په معیار باندې نه راځي، نو بیا چوک ته هم راوتی شي، سړکونه هم بندولی شي چې تاجران کله چا پسې چوک ته راوتلي دي نو هغوی بیا سر و تندې یې نه دی لګېدلی. نو یقینا زه ننني افتیار حسین سراب صاحب ضلعي مرکزي صدر دی، حبیب خان حبیب ټیلر چې مرکزي ستر سکتر دی، یو تکړه انسان دی، ورسره نوره دا کابینه شاروم خان هم چې کوم دی دا موجود دی، سبزي منډي چې کوم ده، تنګي صدر چې کوم دی، پیاز صاحب او یار محمد صاحب چې کوم دی نو هغوی هم راغلي دي. بلکې د چارسدې چې څونه بازارونه دي د هغوی صدرانو ته دعوت ورکړی شوی دی. او د افتخار خان یو خبره وي، د بازار صدر زموږ دپاره ډي پي او دی، نو چې هغه موږ ته ووایي چې یو دا ایس ایچ او دلته ښه کار کوي، نو هغه له موږ ایوارډ ورکوو. او د سیټې تاڼې ایس ایچ او باندې د دوی نظر وي، نو حقیقت دا دی چې د سیټ ایس ایچ او په تیر پیریډ کې چې یو ډېر ناقصه پیریډ چلیده، خو د سیټې تاڼې ایس ایچ او پکې یو ډېره ښه کارکردګي هغه مخې ته راوستې ده. دغه شانتې نور چې چا کړي دي ښه کار، هغوی له ایوارډ ورکوي، چې چا نه دی کړی هغوی ته د راتلونکي د دوی په نظر دی بالکل د ایوارډ حقدار به ایوارډ به ورله ورکوي تاجران چې کم دی. نو افتیار حسین سراب صاحب ډېر خلک دغه نظر هم ګوري که چې دوی به خپل مقاصد وي چې دا غونډې دوی رابلي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان وروره ډېره مننه. نمبر یک خبره خدا ده چې د ذاتي مقاصدو په حواله خبره شي، نو تاجر دنیا ته معلوم دی چې دا سهار راشي حق حلاله مزدوري کوي، په خپل دکان کې ناست دي، د نور څه سره څه کار نه وي. نن په پروګرام په حواله که موږ خبره وکړو نو د ذاتي مقاصدو په حواله خو الله ګواه دی چې تاجر کریمینل نه دی، تاجر بل غلط کار نه کوي، بل غلط کار نه کوي، الټا حکومت له ټیکسونه ورکوي. د حکومت نظام د تاجر په وجه روان دی. خو دا زموږ ذمہ داري جوړېږي چې دې ضلعې ته نوی یو میلمه راشي، نو د پښتو د روایاتو مطابق او زموږ د خصوصا د تاجر اتحاد د روایاتو مطابق چې هغه ته موږ هغه خپله ویلکم ورته وایو، هرکلی ورته وایو. او دا هم نه ده، موږ همیشه دپاره چې کوم کس کومې ادارې د تاجرانو د مفادو خلاف کړی، د تاجرانو تنګ کړي دي، نو هغه پولیس دی او هغه سیول انتظامیه ده او هغه هره یوه اداره ده، هغه وابډه ده، نو دا اعزاز به تاجر اتحاد حاصلي چې هغې خلاف راوتي دي او د هغې خلاف بھرپور احتجاج په ریکارډ دی. بلکې که زه تاسو ته دا خبر وکړم د چارسدې په تاریخ کې به تاسو دا معلوم هم وي، دا به درته پته هم وي چې د تاجر اتحاد مشران د تریم پي او د لاندې 2 پیرې پابند سلاسل شوي دي، د ریپور جیلونو ته تللي دي. د هغې بنیادي وجه دا وه چې موږ د دوکاندار د حق اواز اوچت کړی دی، موږ مخکې هم د دوکاندار د حق اواز اوچت کړی دی، نن یې هم اوچتوو، سبا بیا هم اوچتوو. خو
بیا درته هغه خبره کوم چې څو پورې د پښتنو روایات دي زموږ علاقې ته چې کوم نوی افسر راشي نو زموږ ذمهداري جوړېږي چې هغې د خپلو ستونزو نه خبر کړو هغه کمباینډ چونکې تاجر اتحاد الحمدلله د ټولې ضلعې تنظیم دی نو موږ د ټولې ضلعې د بازارونو مشران صدران راشي او په دې کې چې د هغې څه تحفظات وي هغې ته څه مسایل وي څه ستونزې ورته وي نو هغه هم پکې ډسکس شي او د هغې سره سره زموږ هغه خپل افسر هغه ویلکم یا خوشامدید هغه ته موږ ووایو خو دا نه ده چې موږ د خوشامدې په تور وایو موږ د هغه د میلمستیا او د عزت په تور خو ګواه تا ته زه دا 400 ګواه ده چې کوم پولیس افسر هم غلط کار کړی دی نو تاجر اتحاد د هغې د ټولو نه لومبی په دې چوک کې دغه خلاف ولاړ دی او آینده به هم داسې وي موږ نظیر خان چې کوم راغلی دی کومې سچوګانو ته چې کوم موږ سرټیفیکیټ یا ایوارډ ورسکو نو زه تاسو ته دا په یقین سره وایم چې دا موږ ته د بازارونو صدرانو نامینیټ کړي دي چې د دې سړي سره زموږ ډېر ښه ریلیشن دی د تاجرانو ډېر زیات خدمت کوي نو په دغه حواله باندې څنګه چې ما مخکې یو خبره وکړه تاسو هم په خپله انټرو کې وویل چې زما د تاجر د هر بازار صدر چې کوم دی نو هغه په دپاره د مشر د ډي پي او حیثیت لري او زه د هغه د سپهي په حیثیت باندې چې موږ ته کوم څیز ووایي چې یاره دا ټیک دی نو موږ ورته ټیک وایو ځکه چې د هغه د روزمانه هغه معمول مطابق د ژوند د هغه سره د تېرولو دي نو زه ماته به دار بازار پته نه لګي زه به د 400 خبره وکړم زه به د پړانګو خبره وکړم زه به د سرډېرو خبره وکړم چې ما سره دلته کې په لنډه کې دي نو خو که د نورو بازارونو د کمو ملګرو د کمو کسانو ته د سرټیفیکیټ اعلان شوی دی نو دا هولي سولي زموږ د بازارونو د صدرانو په ریکمنډیشن باندې شوی صحیح ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو یو ډېر غټ کیس یې ګټلې خو هم شهروم سره بیا خبرې ترې وي ورځو به ازار یې داسې ناغرضه کړي ده داسې شونپاړه کړي داسې شونپاړه کړي خو هغه به بیا سبزي منډی ته تللي نو ګینې فروټ راته بیا په ډېرو پراته وي نو تاجرانو کې زموږ دغه ګټه هم ده او حبیب ټیلر چې کوم دی یو ډېر تکړه انسان حبیب صاحب همدغه تپوس تاسو هم کوم چې دا څه چمچګیري ده همدا چې کوم دی نو د دوی بس خپلې داسې څه سمګلینګ کوي څه کیسې غتارې کوي چې پولیس ته علم خان تا چې کوم تپوس وکړو دا ډېر ښه تپوس ته وکړو او یقینا چې لکه د خلکو په ذهن کې هم دا خبره دم او الحمدلله تاجر اتحاد په دې ټوله 400 کې لکه د انور ښکاره دي د هغه که د بازار کابینټ دي د هغه که صدران دي سیکرټریان دي یا مرکزي کابینټ دی نو هغه هر چا ته ښکاره چې دا د کوم لیول خلک دي او بل د سبزي منډۍ خبره دې وکړه تا ته د سبزي منډۍ هغه ایشو تا ته مخې ته پرته ده او هغه ته هم کته چې بعضې خلکو د سبزي منډۍ مخالفت کړی دی تاجر اتحاد کلک ولاړو په خپل موقف باندې ولاړو او خدای ولا کامیابی ورکړه نو هغه شیخ سادی صاحب یو قول دی وی راه راز بر اگر چې دور باشد زن بیوامه کن اگر چې هور باشد شیخ سادی صاحب وی پنی غلار دا اگر که هغه ډېر اوږدی او ښځه مه کونډوه چې د هورې غوندې ښایستې چې ښکلې ښځه وي نو مېړه ول ورکړه دا به ده په نکاح موږ په نیغه لار روان یو ضمیرونه مطمئن دي ذهنونه مطمئن دي ملګري مطمئن دي نور زموږ د چا د ذات سره اختلاف نشته او د هغه کردار سره مې اختلاف دی کوم سړی چې د غلط کردار مالک دی هغه سره مې اختلاف دی په ډانګ پیللې مو ته ویلي دي اوس یې مو ته وایو بیا مو ته ویلي دي نه د چا پروا ساتو نه چا نه یریږو یو د الله پاک پروا ساتو چې هغه پیدا کړي یو هغه راله ژوند را کړی دی هغه به هم فنا کوي یو د هغه پروا ساتو نور د چا پروا نه ساتو او د نننۍ په غونډې حوالې سره هر افسر چې ضلعې ته راغلی دی نو یو حبیب ټیلر او افتخار نه دی چې ولا ورشي او یا د هغه دوه څلور ملګري ورسره کینی زما د ټولې ضلعې کابینټ را روانې دي د عمرزو ملګري راغلي دي د تنګي ملګري راغلي دي نور ملګري د موږ را روان دي د ټولو بازارونو نو د دغې افسرانو دفترونه دي واړه پکې زموږ ملګري راځي نه نو موږ که کوم پروګرام کوو کوم اریجمنټ کوو نو دا دغې افسر عزت افزایه دپاره حوصله افزایه دپاره هم کوو خو زموږ چې څونه ملګري دي او زموږ د څونه بازارونو کابینټ دی او هغې ته په بازارونو کې څه مسایل دي نو هغه افسر ته مخې ته کېږدي چې ما ته په بازار کې د تنګي ملګري راغلي سر جنرال سیکرټري د هغه نور ملګري هغه خپله خبره کوي د عمرزو بازار راغلي هغې خپله خبره کوي یا نور چې کوم ملګري را روان دي د ضلعې د ټولو بازارونو کابینټ هغې خپله خبره کوي چې هغې ته څه مشکلات دي د پولیس ته طرفه دي د سیول انتظامیې له طرفه دي د عوامو له طرفه دي د ټریفک له طرفه دي نو هغې به خپله خبره هم افسر دی موږ استقبال هم کوو خو موږ ته چې کوم مسایل دي هغه هم ورته مخې ته ږدو او بل علب خانه تا پسې خلک څه نه وایي تا پسې خلک څه نه وایي نو غلطۍ به در کوي خو دا خلک چې کوم وایي دومره بڼي نو بس دغه زموږ هم دي بس د خلکو خولې خو چا ګنډلي نه دي چاله چې په خولې څه ورځي بس هغه وایي صحافیانو پسې وایي هر چا پسې وایي که موږ پسې چې وایي څه چلو شو موږ د چا دې خبرو نه یریږو نه ته شرمیږو او موږ له به غوسه اله راتله چې خلک کمې خبرې کوي او دا غلطۍ په موږ کې وي نشته راکې غوسه راله پې نه راځي
دغه خبره ده. او باقي بعضې خلک خبرې کوي چې یاره دې ته څه ضرورت دی او دې ته څه ضرورت دی. زه تاجر تنظیم سره تعلق ساتم، زما ملګري دي هغوی ماله داد راکوي، زما خدماتو ته د ابتهار خدماتو حراجي تحسین پای کوي، زما نور هم حوصلات زیاتېږي. دلته چې کوم افسران دي سیچوګان راځي نو هغوی چې کوم ښه کردار کړی دی د هغې په بنا باندې مونږ د بازارونو څنګه چې اختیار وي د بازارونو کابینټو مونږ ته ویلي دي او د هغوی په بنا باندې مونږ د هغوی له دا سرټیفیکیټ تیار کړی دی. که څوک ورته په هر رنګه نظر ګوري زمونږ د چا نظر سره څه کار دی او چا سوچ سره زمونږ څه کار دی. نه څوک د چا سوچ بدلولی شي او نه چا څوک چې دی نو نظر بدلولی شي. هر سړی به خپل کار کوي. موږ په کومه لار چې روان یو الحمدلله بس موږ په ټیک لار روان یو، ښه ټیک لار ده او انشاءالله چې زمونږ ملګري مطمئن او موږ مطمئن یو، موږ د چا په خبرو باندې پروا نه راځي. ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو، خبرې به سره زموږ خبرې اترې دي. حبیب ټیلر چې کومه خبرې وکړې کوزه کې سمندر بنده کړه، کوزه کې سمندر چې دا د دې مطلب د کلي کچیری هم دی چې تاجرانو ته کم مسایل دي نو د دې نه ورته ښه مقابله نه میلاویږي چې ډي پي او ورله موږ راولو ورته یې کینو او دوی ورته خپلې مسلې وړاندې کړي. نو یقینا دا مې خبره مې ډېره زیاته خوښ شوه. دویمه خبره مې دا خوښه شوه چې زموږ د چا د ذات سره کار نه دی، دا د جمهوریت ښکلا ده. کردار سره یو سړی په غلط روان دی، دا کار تاجر ته نقصان دی، په هغې موږ اواز راپورته کوو. نو او چې دغه سیچوګانو ته دا سرټیفیکیټ یې میلو شي هغوی ته حوصله میلو شي، هغوی به بیا دغه سرټیفیکیټ یا د هغې واټ پاسداري کوي چې ماله تاجر د واټ په څه راکړه نو د هغې به پاسداري کوي. نو یقینا یوه ډېره ښه دستوره، ډېر تاجران را روان دي، ډي پي او صاحب هم پکې شرکت کوي، ډي اس پي صاحب هم کوي، اس پي صاحب هم کوي او تاجران به ورته خپل مسایل هم دا کوي. دغه شانتې څنګه چې د عمرزو نه یا د نورو ځایونو نه راغلي دي. او ګرانو کتونکو زه شاته مې یو انجینر صاحب ولاړ دی خو د باره کې څه نه وایم، نو انشاءالله بیا به خبرې اترې کوو. ډېره مننه.